د طالبان یو پلاوی پاکستان ته تللی دی. اول ته د محمود قریشی سره لیدلی دی. دا چې هغوی سره یې څه ویلی دي په دې ویډیو کې به تاسو ته ووایو. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې زموږ ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی وایي طالبان اوس هم د دوحې تړین ته ژمن دي او په دې باور دي چې په افغان سولې بهیر کې شته خنډونه د خبرو له لارې لرې کیدلی شي. له ښاغلي قریشی سره د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د سې شنبې په مازدیګر طالب پلاوي ملاقات وکړ چې په دغه ملاقات کې د پاکستان د استخباراتي شبکې ISI مشر جنرال فیض حمید هم موجود و. ښاغلی قریشی تر دې ملاقات وروسته له رسنیو سره خبرو کې وویل شاوخوا دوه ساعته له طالب پلاوي سره د ده په ټکیو په دوستانه او ښه ماحول کې خبرې وشوې. دوی وایي د دوحې د سولې تړون ته ژمن دي او وایي باید په هغه تړون کټ مټ عمل وشي. هغوی نن هم هغه تړون ته ژمن ښکاري او زیاتوي که لږ ډېرې ستونزې وي نو د خبرو اترو له لارې هوارېدلی شي. زما هیله ده چې زموږ له دوی سره تر دې ملاقات وروسته به یوه لاره راووځي. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر شاه محمود قریشی په خبره طالب پلاوی په افغان سولې بهیر کې د پاکستان مننه وکړه او دوی ته ویلي چې د طالبان ټول مشران د پاکستان د دغو هڅو هرکلی کوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر له لور رسنیو ته په خپره شوې یو خبر پاڼه کې ویل شوي د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی او طالب پلاوی ترمنځ په دې لیدنه کې ښاغلی قریشی پلاوی ته باور ورکړ چې پاکستان یو سوله ییز، باثباته، متحد او ډیموکراتیک افغانستان غواړي.